یقین کئی حدیث مبارک کے راضی د دی تن سلوی خورزی منز نہ قبلی چی یو عراف او نجومی تیرات لو اکڑن ہو داغا پا خبرو یقین وکو سلوی خورزی منز نہ قبلی نو دا سی قسم خلقو لتلل او اغی دا غیب و خبرو نورکی او پتا تاویزو نشوی لیو روام غستل دا او پالو نکتل دسی بکی گی او دسی بکی گی دین ازان اس آتے او دیت مزے دی سر عقائد دا سڑی خرابی گیو دا سڑی عبادت نا پی قبولیت اچتی سلوی خرزی بیا عبادت نا قبلی چھ چا دیسی سڑی ترات لو اکڑل او یقینی پی وکو نو پدا سے خلقو باندی یقین مکوئے او دا غیب و علم چھ دے اغا صرف دا اللہ سر طول لن سبا کورون کے چیز دیر انتشار دا دی دا لاسا دے خوگی خوگی رشتی ورانش ولی زنانہ بلاڑیش پا زنانہ پیریان رالل سیوی تاویزو نشوی دی تاویزی رواغس چا کڑے دے نوی چی پخپلو کے چا کڑے دے نبی علیہ زنانہ وی بس نور معلوم ولی وز زما کا بس بس وز پتہ ولگی دے نو چی کور تراش پخپلو کی وی چی شوی دے پا کور کی شوی جو خاون تب وی وی ستا د رور دی خزی کڑے دے دا ما تا نورا پتا وخو پیریانو موی نو دا خاون دا خپل رور سر رشتہ کٹشی و قطع تعلقی پیداش دا رشتی نن سبا دیری دا دی دا لا سورا دی پا دی یقین مکوی دا دیری خوگی رشتی دی دا پالای رور دیر خوگ رشتہ دا خور دیر خوگ رشتہ دا مور دیر خوگ رشتہ دا دا دیسی نکی رور پرور کور نورانی او مدسی عقیدہ ساتے دے دل لاڑا او تاویزو کا جب دا کور روان شدا جنی سی پاسا نورانے دے نا دا خو بٹولو خلقو دا خلقو کورو نوران کڑیو دا دی سی پاسا نم نکی گی دا دی سیم نکی گی زان باندے فلقین وایا او شفکوائی دا ٹول دنیا دی پتا تاویزو نکی پتا با سر نک ماسخوتنو دا کی گی قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا دری وڑا سورتو نو وایا پسانی شفکا پا بچوی شفکا کور کی شفکا لی گیا دی خلق تاویزو ندی کئی نو خصوصاً زنانو تا وام چی دیسی قسما خلقو تا تلمکا وی پا دی رشتی مورانا دغا گنای جدا وشولا او چلا پیسی ور لور کی پینزو شپک زر او لز زر تی روپے والی نو دا خاون مال ندی دا خاون دی دا پارا گٹلے دی اگا ابتا او دو ابتی دا زان نخولی استلی دا او دای اوسی جو پا یو زیباندی یو پیریان والا لور کی جو قصہ ختمش اگا والا تاویزو نروالی یو جو قصہ ختمش نو دیسی قسمہ که سق قسمہ دا سی وی هم سڑے پزان شکی یا سق قسمہ اثاراتی خد یو مستند عالم نتپوس کوئی اگا بدر تا قرآنی آیات خیی اغا وایا و اغا پسان شفکوا اللہ با اثر ختمی پا نبی علیہ السلام چی جادو وشو نو دا دو صورتو نیوی کن دی پی اثر ختم کو نو دا سی قسم خلقو تتلمکوی پا دی باندی دا خاوندان و مال دا دا خاون مال امانتو او تا چی پا دی سی زی کی ورکو پا دی زیموار را لی دا اللہ دا طرف نا دا دغیم زیموار پاتی شولی چی دی دا مال پس طریقہ گٹی او دا تاسوی والا پس طریقہ لگوئے ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اکوڑی کی زمون استاذ وفات تے اللہ دی قبر دا جنت دا باغیچو نا باغیچو گرز منگ تا یورز درس کے ڈیر قیمتی خبر کڑی زی ہر زی کوما زوام چیرے دی زنانو او دا دی نارینو پا دی ذہن کے دا خبر کی نی نو دی بیا انشاءاللہ دا دی نشکار کی چری با دا چا پا غیب و خبر و بیا یقین و نکی اگا منتوی ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ وی طلبا بازار تو وتلی و نوی یو پالگرو خلق لے پالو نہ قتل جو طلبا ور تکے ناستل وی منگ لپال و گورا ناگا اور تو دسی بکی گی دسی بکی گی دسی بکی گی وی صحیح دا ٹھیک ہے چ خبر ختم شو آغا پالگر ورتوی پیسے را کے طلبا وی پیسے نہ درک ولی وی دا پالو نہ چتو وی چ دا کل رشتہ چینو پیسے بدر کو کنا
هغه ورته وی دا رشتیا دی وی نه ته دروغ وای په دې باندې جنگ شو نو وی هغه پالګری خو جوخ جوخ وو چې وای وو نو وی دی کی پولیس رالله چې پولیس رالو فیصله ده پولیس ورته وی چې څه خبره ده دی ورته وی دی مالا ما ولا پالو نو کتل دی پیسې نه راک هغه طلبا ورته وی دی دروغ وای هغه وی زه رشتیا وام طلبا وی دی دروغ وی مونږ ورلزه ک پیسې نه ورکو وی څنګه دروغ وی وی مونږ سره دلیل شته چې دی دروغ وی څنګه وی زکا چې دی مال پال ګوري او زما د پال ورته علم دی زما د پال نوې د ته د خپل پال پته نشته دی او زما پال ګوري وی دا چې دی د سار د کور نه راوتو چې اولې خپل پال خو کتلی وی چې نن به زه بازار ته ځم او طلبا به راځي او پال به وله ګورم او خسم به مې ډبوي نو چې د خپل پال کتلی وی چې نن مې په نصیب کې وخل دي نو خدای به بازار ته نه راته که نه نو چې یو سړی ته د خپل پال پته نه وي نو هغه به تا له څنګه پال وګوري په دې د چا یقین مه کوئ په دې د سړي ډېره دا خبره ذهن ته خلاصه شي ډېره ذهن ته خلاصه شي نو دا اسې خبرې دي د برې نه به تعویز رارته وشي او دا پیریانو راوړو دا زوړ تعویز دی دا ته چې چاله ځي او دا تعویزونه چې رالي که نه د ده نوم معلوم کا قدرې چې ځي نو په ده یو تعویز ولیکه یو تعویز ولیکه د ده نوم په کې ولیکه او په جیب کې کېدوه چې لاړ شي که نه ورته وایه په تا چې کوم تعویزونه شوي هغه اول رواله نو دې ستا د دې جیب نه روالي دا خپل تعویز نو زه به ومنم چې ستا هغه رالي ستا په جیب کې دې پروتې دې دې روالي ځه نو چې د دې پته ورته نه او تاله د کلونو زاړه تعویزونه د برې نه رارته وشي نو دې باندې یقین مه کوئ او ځان باندې اخیري صورتونه وایې او د مستندو علماو نه وظایف الی چې دې د پاره راته څه وظیفه وکړه تکلیف دې راته دا راته ووایه یا مې دم کا دا بالکل شریعت کې شته دی او دا جایز دی دې کې اس قباحت نشته دی چې قرآنی آیاتو نه نو دا استعمالول یا دې باندې ماشومان دمول یا لوی دمول او قرآنی آیاتو نه ځان باندې ویل دې کې اس قباحت نشته دی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی امام الانبیاء چې کله بیمارو نو د اخیرو صورتونه به وي او داسې به یې په دې لاسونو شف کړو په ځان به یې راه چې کله ډیر بیمار شو نو وی ما به دا صورتونه اووي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاس په مې شف کړل او بیا به مې په نبی علیه السلام باندې راه کړل امام الانبیاء به مې په دې باندې دمو نو په دې زنانو ځانم دموئ بچی پیم دموی او کور کیم شف کوی ایس سیز باندی یقین مکوی او دا قرآن تلاوت کور کی لگ کوی دا ورزی حدیث مبارک کی رازی چی کم کور کی دا قرآن تلاوت نکی نو دا قرآن کندر دے کل بولتا پیریان رازی او کل با دیوان رازی نو خام خواب پا کی شیطانی اثرات وی نو دا قرآن تلاوت کور کی کوی شیاطین با پکینی او تاسو تما پرون جمعہ کیم نن جمعه کې یو خبره وکړله په دې باندې عمل وکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کله سړی کور ته ننوځي او دی وی چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته چې دې سلام ورواچی نو وی شیطان وی چې د شپې ځای رالو ورکو نن په دې کور کې شپه نشم کول بس شیطان تی د شپې ووت او چې کله ډوډۍ تکینی وی بسم الله الرحمن الرحیم نو شیطان وی د ډوډۍ ځای رالم ورکو نو نه دغه کور کې بیا شیطان ډوډۍ خوړی شي او نه پکې شپه تیرولی شي په دې دوو کارو عمل کو سلام ورچو او چې ډوډۍ خورو نو بسم الله نه یېرو نو شیطان د شپې ځای مورک شو د ډوډۍ مورک شو نو ته چې کور ته ځې نو سلام هم نه ورچی ها چې ډوډۍ خوري نو بسم الله هم نه کوې نه وایې نو هم د سره ډوډۍ وخوري او هم د کره بیا شپه تیرې حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو سره ناستو ډوډۍ یې خوړله نو دې کې یو بنډه چې راغې ور سره ډوډۍ ته کېنه چې کېناست هغه ټوله ډوډۍ یې دوه نوړۍ کړه ختمه شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل
وی کد بسم اللہ ویلے وین دا ڈوڑے زمون دا ٹولو کافی کی دا خوی دا بسم اللہ ونے دا بسم اللہ ونے دی سر ڈوڑے کی برکت پیدا کی گی برکت برکت او علماء وائی علماء وائی بسم اللہ کی 19 حروف تی 19 حروف تی فکی او دا جہنم پرشتی چی دی اغم 19 تی 19 پرشتی دی 19 حروف تی چی کم سڑے بسم اللہ وائی اللہ بے دا جہنم دا اغی 19 فرشتوں حفاظت نصیب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کلا لوخے باند پا ابو باندے سرک دے وائی بسم اللہ الرحمن الرحیم ابا ترالی بسم اللہ خلیتے کی بسم اللہ پیزار پخپوکے بسم اللہ گاڑے سٹارٹے بسم اللہ پیزار پخپوکے بسم اللہ قرآن تلاس کئی بسم اللہ ہر کار باندی بسم اللہ وایو دیکھے برکتی دیکھے خیر وی چی کم کار باندی بسم اللہ اونویلش حدیث مبارک کی راضی اگر ڈیر بے برکت ہے اگر لن تنگ وی ڈیر بے برکت ہے برکت تی نے اوچت شی نو دا بسم اللہ ڈیر برکات تی نو ہر کار چکوئے اگے کی بسم اللہ وایو. فرمائی قل لا املکو تو اوایا ز اختیار نہ لرم لنفسی دخپل زان دا پارا نف عن د حس نفی ولا دورن او نہ د ضرر الا ماشا اللہ مگر اغچ اغواڑی اللہ نو اغب کی گی ولو کن تو اعلم الغیب کز پوئی دلے پغیب باندی لس تک سر تو من الخیر نو خام خاما بڈیر خیر حاصل کرے ہو وما مسنیت سوء او نبو رسے دلے مات تکلیف ان انا نئی مز الا نذیر مگر یرون کیما و بشیر او زیر ورکون کیما لقومی یؤمنون اغا چالرا چی اغی ایمان روڑی.